کم کنځلې او کم کوبر راغسته او دا خو یار توبه مې دې ډېر غوښانه خوړل چې هغوی دا یو غلطه دنده رځینه شروع کړې وه چې تا اوس به ګاګ ملاویږي یا نه ملاویږي ته به دې ګاګ ګورې چې دا زوال یوازې په موږ نه دی دا په هالیوډ نه را شروع دی انګلیش ختم شو انډیا باندې ختم شو هغوی سینماګانې ختمېږي فلمونه نه جوړېږي دغه شان زموږ پنجابي فلمونه اردو ختم شو و زموږ دا پښتو خو پکې بیا هم ټکه ټوکه لږ تیارېږي رنین د هغوی خو اډویس نه جوړېږي د ناست سینما باندې اوربل فلم لګېدلو نو هغه زه نه راوستم خو ما پسې جړه ده ته لږ نیازبین ومه نو راوستم بس چې هغه فلم ما وکته که نه هغه جراثیم ما ته ولګېدل ما ته چې پهلوانه بچې ما ته پهلوان وی پهلوانه بچې کېدای شي په هیرو کې ونه لګې خو که ویلن شو که نه نو د مقابلې ویلن به دی نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مرادری کاټلنګ ما د فرواز ټي وی لخوا او د وخت موجود ما په نشترحال فی خبر کې چې کوم هنرمند زما سره موجود دي تاسو لپاره د تعارف محتاج نه د فلم د ټي وی سټیج یو ډیر سینیئر یو ډیر تکړه هنرمند دی دوی سره خبرې درکو السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه حال دی جی الله څنګه دی شکر نن د بدر صاحب ولسمه برسي د 19 کالو شو چې زموږ جدا شوی دی دنیا ته الله دی بخي د بدر صاحب پاک له بسوای الله پاک سره د خور وبخي او هغه د 19 برسي را او داسې ګډون لکه چې پرون موږ نه جدا شوي او زه دا فخر کوم په خپل پښتونخوا باندې په خپل پښتنو هنرمندو ملګرو باندې چې شکر دی اوسه پورې بدر صاحب داسې یادوي لکه لومړۍ ورځ په شان راشه پنجاب ته وګوره ډېر ښه اکټران مړه شو څوک یې نوم قدر ته نه اخلي او الحمدلله بس تا بدر منیر صاحب خوش قسمتي وي او الله به بخلي وي ځکه چې اوس هم خلک یادوي او ښه په مینه راغونډېږي نو زه ټولو ملګرو ته خواست چې ټول ورته دعا کوئ چې الله پاک هغه دنیا ښایسته کړي تاسو خپله د بدر صاحب سره چې کار موقع راغلی او که نه یاره زما بدقسمتي دا ده چې زه بدر صاحب سره لا نه یم راغلی نورو ټولو اکټرانو سره مې کار کړی دی خو بس دا بدر صاحب څونه زما ارمانو نو دونه پاتې شو تقریبا زه به دا ووایم چې د پښتو چې څومره اکټرانو د هر یو به که هغه میل او که فیمیل د هر یو به دا ارمان چې زه بدر صاحب سره بالکل هغه خو یو سټار یار هغه خو زه خو یم د پښتو فلم انډسټرۍ اکیډمي وه او زموږ اداکارانو خو یو قسم لپیرو نو هر چا فخر سره وایي چې یاره ما بدر صاحب سره کار کړی بس ته نه پاتې شم بس د پښتو د فلم چې کوم د ایکټینګ چې کوم شو کې په بنده کې چې کوم تجسسي شو کې زم چې بدر صاحب فلم بنده کتل ایکټینګ شو پیدا کیږي بالکل زه خو ماشوم وم او ماما سره راغلی ما د ناست سینما باندې اوربل فلم لګېدلو نو هغه زه نه راوستم خو ما پسې جړه ده ته لږ نیازبین ومه نو راوستم بس چې هغه فلم ما وکته که نه هغه جراثیم ما ته ولګېدل بس هغه وخت نه زه اکټر شوی یم دم داسې چې هغوی فلم به چا وکتلو د ایکټینګ جراثیم بالکل ویښته مې هم دغسې کړل بالکل هغه کافي شوم بیا د هغه یو داسې سټایل و چې عجیب ډېر یو هغه یو قدرتي غونته ایکټر و بس قدرتي بالکل لا جوړ نه نه بس قدرتي اکټر و هغه کنې هم څه ساده خبرې وې ساده نوم سره به په ځمکه ناست و دا اوسني خو لږ بیا هم دغه کوي او هغه بل شان ملنګ سړی قسم په خدای ما ډېرو کسانو واورېدل چې بدر صاحب چې کوم و هغه ډېر انتهایي عجز خویه ملنګ انسان په ځمکه به ناست و ډېرو کسان داسې دي چې په سالن به ختم شي په شوټینګ په دوران کې په تیلي پورې به روټۍ خوړله دا به پروډوسر ته نه وي چې یاره ماله دا راوړه نه بالکل نه زه اکثر به ورسره سټوډیو کې ملو شم نو د ځلې په ما باندې داسې لاس واچولو ما ته چې پهلوانه بچې ما ته پهلوان وی پهلوانه بچې کېدای شي په هیرو کې ونه لګې خو که ویلن شو که نه نو د مقابلې ویلن به دی نه وي
نو خو ستا هغه ټایم په ما خو سم راله چې یار زه خو یورو یم که نه خو واقعي چې هغه خبره چې څه به وویشتل که نه بس لکه ته وایې خټه یې دیوال لره وویشته بس سړي باندې به لګېدل هغه خبره دا حقیقت به پکې و ډېر حقیقت به وبکې جي هغه به سړي چهرې ته وکتل که نه هغه د بکې هغه شی ښکاره شو چې دا څیز دی دا بل که موږ وګورو پښتو فلم انډسټري ډېره زیاته په زوال روانه ده سینماګانې تقریبا چې بس 2 یا 3 سینماګانې پاتې دي ختمې شو نورې نو د دې ذمهوار څوک ګڼي یاره د دې ذمهوار بس هېڅوک هم نه دي ځکه چې دا زوال یوازې په موږ نه دی دا په هالیووډ نه را شروع دی انګلیش ختم شو انډیا باندې ختم شو هغوی سینماګانې ختمېږي فلمونه نه جوړېږي دغه شان زموږ پنجابي فلمونه اردو ختم شو و زموږ دا پښتو خو پکې بیا هم ټکه ټوکه لږ تیارېږي کنین د هغوی خو اډویس نه جوړېږي پنجابي خو تقریبا چې نو بس هر یو څیز یو ټایم پورې چلېږي بیا زوال راځي په هر یو څیز باندې نو بس ډېر خلک خو دا وایي چې یاره دوی چې کوم مطلب زموږ سره صحیح رایټر نشته زموږ سره صحیح دغه نشته هر څه شته دی رایټر هم ښه شته دی خو پیسې په دونه څوک ولګوي بیا به دونه وکړي ریکوري بیا نه کېږي د سینما نشته که نه پلیټفارم نشته لږې نه سینما فلم څوک ګوري نه نو ډېرې پیسې پې ولګوي نو چا ته لګوي او که ته په 1 کروڑ روپۍ ولګوې سینما ته څوک راځي نه بیا ریکوري نه کوي فلم انډسټري زوال هم دغه دی چې سینما اصل وجه سینما ده چې موبایل راغی سینما ختمه کړه نو چې سینما ختمه شو نو فلم که ته ښه هم جوړ کړې نو سره به څه به لګوي بالکل موبایل هر څه ختم کړ بل په دې ټیک ټاک باندې که مو خیالي اوس نن سبا یو څو ورځې مخکې ډېر زیات فحش دغه شروع غلط دغه شروع پای د خلاف حکومت یو اقدام اوچت کړی چې کسان نشي دغه کې د والي سره څه وایي زبردست کار یې کړی ځکه چې هغوی دا یو غلطه دنده رې نه شروع کړې وه چې تا اوس غاښ ملاویږي یا نه ملاویږي ته په دې غاښ ګورې خدای دې بیخو باسه صحیح خبرې وکړه صحیح دغه خپله که نخره ادا کړې وکړه خو دا خو مه کوه که نه دوی چې کومې کنځلې او کوم کوپر راغستی و دا خو یار توبه مې دې ډېر غلغوشانې خوړل ډېر زیاته ښه اقدام اوچت کړی تقریبا ډېر ښه حکومت ډېر ښه کار کړی داسې داسې خلک رانیسي اوس سمې سزاګانې وله ورکوي ټیک شو ډېره مننه ستاسو ډېر ټایم د خراب برسي شروع د قدرمنو برسي شروع د بدر صاحب 19 برسي دا ډېر زیات خلک راغلي دي موږ به کوشش دا چې ټولو سره لږې لږې خبرې وکړو